عام طور په شیرګاه کې سړي د جامې وباسي او لباس بدلاوه ماته به څلوري شه دا غیر قانوني دا په انسانیت کې دا نشته دا د روغ پاکستان بیزتی دا د غون پاکستان بیزتی ده چې سړي ته ورته جامې وباسو دا ما چې ته شپږ ګنټې ما کېنای او زما سره ظلم کوي بیا رانه جامې وباسي او په شیرګاه کې په زرګو خلکو کې ما پسې وایي په څلوري شه دا ظلم دی حاجی بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو قدرمنو کتونکو السلام علیکم دا وخت زه موجود ما په بنیر تحصیل چغرزي وړک کې امین الله خان ناصر موجود دی د دو پر حاجګاه کې موجود ما څو وخت کې د په ملیشیا کې وو ډېر زیات ستړي ستومانه به تیری شي دي د پاکستان نه او د حکومت نه ډېر زیات ګیلې دي د دو سره به خبرې کوو دا راته وایي چې کله راغلی تاسو د ملیشیا نه هلته ته څه مشکلات راغلي وو زه ملیشیا نه راغلی ما په 25 تاریخ د نهمې میاشتې جی زه په جیل کې وم څلور میاشتې ما جیل تېر کړل هغه څلور میاشتې جیل داسې وو چې کله یې موږ جیل ته کړو نو په موږ باندې ریمانډ راواغست هغه ریمانډ کې غیر قانوني به موږ ریمانډ راواغست ځکه چې د هغې جرمانه او دغه موږ ادا کوو بیا په ما باندې 44 ورځې بعد زه محکمې ته مخامخ کړم په ما 25,000 رنګه جرمانه ولګوله هغه جرمانه ما ادا کړه بیا زه په لنګبونګان کې 52 ورځې زه په پالمپونګان کې هغو کېنولم دا تاسو څه غلطي خو نه وکړل هېڅ غلطي نه وه د پاسپورټ نه مړ ژوندي خبره وه خو افسوس دا خبره کومه چې زمونږ کوم مشران چې دي هغه امبیسۍ والا دي او هغه دلته سیاسي دي هغه زمونږ د شعري تپوس نه کېږي د هر ملک شعري تپوس شته خو یو پاکستانی دی چې یا به موږ ډېر یو یا به موږ بې قیمته یو زمونږ تپوس نه کېږي نو زه دا لحاظه په دې سکرین په سجه باندې دا خبره کومه چې زمونږ دې تپوس وکړی شي ځکه چې زمونږ سره غیر قانوني خو ټیک ته دا هغه قانون دی چې مطلب نیوه جیل ته کول خو د هغې باوجود چې ته بیا د جیل هم رها کړې او بیا 250 او 50 او 3 میاشتې کېنای او ټکټ یې مخپلي او بیا جرمانه پې هم لګوي نو دا غیر قانوني ده دا په دنیا په قانون کې نشته د انګریز قانون چلیږي یو د خدای قانون دی زمونږ د پاکستان امبیسي هم هلته شته او امبیسي زمونږ تپوس نه کوي سره نه تپوس کړی دی نه راغلی دي په دې کې موږ اندروني څه د مداخله نه کوو ټیک ته ته زمونږ غله پاتې کېږو ټیک دی موږ غیر قانوني وو خو قانون دا دی چې ته به ما باندې جیل واوړې نو بیا ما وروسته څنګه کېنای ته وایې زه ګروپ برابرومه دا ظلم دی باقي زمونږ د پښتونخوا چې کوم لیډران دي که هغه ایم پی اے والا دي که هغه جماعت اسلامي دي که هغه نیشنل هغه دي د پی ټي اے د علما دي خو لکه زمونږ تپوس نه کوي سیاسي خلک ټول سیاسي چې څومره مشران دي هغه زمونږ تپوس نشته داسې تشې خبرې دي چې یاره زه پښتونخوا کې زه پښتون یم زه له پښتون په سر جنګېږم پکار دا چې ټول پښتانه د غریبۍ د لاسه او د هغې د ظلم د لاسه موږ بار ملکونو کې ټکرې خورو زموږ سره هېڅ قسم له تعاون نه کوي نو زه په دې د عمران خان په حکومت کې هغې کې مخکې وه څه لږ وخت و تقریبا شپږ یو میاشتې یو کاله پورې چې په هغې باندې هغه ټیټ شوې وه نرمي وه نرمي هم وه زموږ به یې خاطر هم کوو د بارملکو د هغې نه وروسته بیا نرمي دا راته وایي جیل کې دننه څه په جیل کې دننه یو خو ستا نه جامې وباسي دا په یو قانون کې نشته چې ته خپلې جامې وباسي او بربنډ شي سړي ته تو جامې وباسي انسان نه پوه شي دا نشته نه په انګریز قانون کې شته او که دا په امریکا کې او فرانس او برطانیه کې انګریز قانون دی که نه په هغې کې هم نشته دوی لباس بدلي په کار دا ده چې په پرده کې لباس بدل کړي او دوی په عام طور په شیرګاه کې سړي د جامې وباسي او لباس بدلوه ماته به څلوري شه دا غیر قانوني دا په انسانیت کې دا نشته دا د روغ پاکستان بیزتی دا د غون پاکستان بیزتی ده چې سړي ته ورته جامې وباسو او د خوراک څښاک څه بولي خوراک دا نه ورکوي خوراک څښاک چاول ورکوي او بل مهنګي پوه شوې او بیا سره بد اخلاقي هم کوي او بیا د 6 غنټې پولینګ د منې کوي دننه په جیل کې دا غیر قانوني شماره خو ته په ما باندې کوي خو ټیم وګه زه د جیل نه دننه بهر نه څنګه ووتم چې ته 6 غنټې ما کېنای او زما سره ظلم کوي بیا رانه جامې وباسي او په شیرګاه کې په زرګو خلکو کې ما پسې وایي په څلوري شه دا ظلم دی بالکل زه په دې منې په دې سکرین په واسطت منې چې دا خبره کوم چې دا ټول پاکستان واوري او زمونږ تپوس ته وشي او خاص کر زمونږ د پښتانه مشران کم سیاسي چې او ټول په دې غور وکړي او کوي نه کو نه سیاست کې موږ یې سم نه اړولې نه لا دا غیر قانوني لکه دا اوس ډېر ګیلمنې د پاکستان د حکومت نه او خاص کر د پاکستان د امبیسۍ نه د ټول نه زه ګیلمنې یم چې لکه دا کار کېږي دا زیاتېږي زمونږ یو هستي ده
پاکستان یو پر تمام دنیا کې یو ټمی طاقت دی نو پکار دا چې د هغې عزت بار وي. زموږ د پاسپورټ هیڅ عزت نشته او زموږ دننه هم عزت نشته د شهري. ملیشیا کې تیل موږ له په یو ریټ راکوي، حالان کې موږ د هغې ځای سټیزن پکې هم دي، ودونه یې کړي دي، هر څه یې کړي دي، هغو له تیل په یو ریټ ورکوي او د هغې ملک شهري چې دی هغو له بل ریټ ورکوي. خلک ښکاره پرخ پکې کوي، ښکاره پرخ کوي، په هسپتال کې پرخ کوي، په جیل کې چې راشي ملیشیا والا نو زموږ د پولیس په سیاست مخکې څه روس دي هغه هم څه لګي. په کراچۍ کې به تپوس کوي ته په کومه غاړه تللی وه، زه په اسمان تللی وم، پوه شوې، ستا بوتل یم تا راوستی یم، ظلم دې راسره وکړو، پوه شوې. نه لکه اوس د ملیشیا شهري پاکستان ته راشي که نه نو د هغو نه خو موږ د پولیسو یم 2-3 غاړې مخکې 2 روس دي ویله میلمه راغلی و، خیال یې ساتی و، سیکیورټي ورله ورکوي او د بارملکي زموږ ډېر قدر کوو او موږ بیا هم په پښتنو کې بیا ډېر زیات کوو، میلمه دوست وکړو. د هغې مطلب دی زموږ میلمنو هم دغه دی او موږ د هغو ډېر زیات قدر کوو. او تاسو لکه موږ خلک خو هلته مزدورۍ له ځو، مزدورۍ له ځو، زموږ سره ظلم نقصان خو هغو ته نه رسوو، هېڅ قسم تکلیف زموږ په تاڼه کې په ټول په ملیشیا کې په تاڼه کې زموږ یو کیس نشته چې موږ دا زیاتی کړی، یا اغلا کړله یا مطلب مر کړله یا جوبله کړله یا څه جګړه شوې ده، زموږ کیسونه نشته. زموږ سره صرف د پاسپورټ مسله وي او هغه موږ ته دومره پیچیده کړي چې هغه د انده زموږ 25,000 رنګۍ جرمانه ورکول. دا ما خپل دلته زامنو مزدوري په ملیشیا کې وکړه، هغه ما ادا کړې 25,000 رنګۍ. او بیا په هغې کې د بل کار کوي چې کله میګریشن چاپه به یې سړی غورځوي، لومبی د جیب تپوس کوي، په جیب کې زما 5,000 5,500 رنګۍ پرتې 4.5 په 4,500 رنګو کې هغه 1,300 رنګۍ ما ته پرېښوي، نورې زما نه پټې کړي. لومبی میګریشن ستا بوک ته او ستا جیب ته لاس کوي او د جیب کې چې څه هغه ته نالي، دا غیر قانوني غیر ورسوي. خلک هلته هم غلشتې موږ پاکستان هغه د چل د پاکستان نه ځګړلی چې پاکستاني سره روپۍ او غالي. نو حکومت ته څه خواست کوي؟ عوام حکومت ته دا خواست کوم چې زموږ د تپوس شي، پوه شوې، او په غټه سطح دې شي دا امبیسۍ د ټریټ کړي او د قانون مطابق د موږ له سزا راکړي، غیر قانوني سزا دې موږ نه راکوي. ټیک شو، ډېره مننه چې قدرمنو تاسو د مشر خبرې واورېدې، فریاد واورېدو. یقینا چې ډېر زیات ظلم کېږي زموږ د پاکستانیانو سره، بیا خاص کر د پښتنو سره، نو پکار ده زموږ د سیاسي مشرانو لا چې په دې باندې اواز پورته کړي. د الله په امان.